زمای عزتمندو علماء کرامو مشرانو او نور همزولو دوستانو زمونگا برادر حضرت مولانا مفتی بغداد صاحب ماشومانو سر خواری کړی دا او داغی ملګرو د دې مدرسې نور استادانو مهنت کړې ده. الله پاک دې دا قبول او منظور کړي. رب العالمین دې دا ماشومان او د دې مشران د قران کریم د برکاتو نه مالا مال کی تاسو یې امين. زه ډېر خبرې نکول غواړم استاسو د ښکلي تقریبا او محفل کې د شرکت په غزر ازمان دی حاضر شیو والله دی حاضری قبول کړي. سنن دارمی د حدیث یو ذخیره ده په کې دا روایت ده چې یو بنده د قران مجید په ختم کې شریک شي لګر استاسو نن نه محفل چیرې خدای دا سي محفل نورم زیاتې کی او خدای پاک دې مو تاسو ټول کې عمل او د عمل جذبات پیدا کی نو دا سي محفل کې چې اخیره ورځ باندې څوک شریک شي په حدیث کې د اجر او د ثواب مثال دا سي راځي لکه یو سړی یو مجاهد په یو جهاد کې په داسې وخت کې راورسی حصہ والی چې ټول جنگ ختم شوی وي او سخت ګرانې مرحله ټولې تیرې شوی وي او مال غنیمت تقسیمیږي دیر او رسی نستڑیا ہوئی نی نا تکلیف ہوئی نی نا لوگا نا تند نا مقابلہ او پا غنیمت کی و تحصہ ملوشی تاسوی سبحان اللہ دو قرآن کریم پا ختم کی رحیسی اغسطلو دا ثواب دیتا سوی سبحان اللہ او دا وقت کی چکه می دعاګانی کیږي روایت او آثارو کې راځي دا دعاګانی الله پاک قبلای سلور زره فرشتي ځینې روایتو کې نور تعداد راغلي سلور زره ملائک د ختم قران په مجلس کې شرکت کوي او د هغه فرشتو کار وظیفه او ډیوټي دای چې دا کم خلک دعاګانې کوي زمونږ استادو په دې دعاګانو باندې غي فقط امين وایي صرف دې د پارا سپیشلی تور الله دار علی ګری تاسو وې سبحان الله دیو جنا داسې محفل د ډېر مبارک دی د دې نسبت د قران مجید سره سیدنا ابو حمزه انس ابن مالک رضی اللہ عنہ د پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم مشهور صحابی دی داغه و طریقه داوا چې کله باغه د قران پاک ختم کو نو اخیره ورځ باندې د دعا په وخت کې به خپل ملګری رشتہ دار مشران را جمع کړل د خلکو مختلف سوچونو چې سره راغوستي او سوې سنوي او حضرت انس ابن مالک رضی الله عنه وو فرمایل چې ما د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم نوریدل دي عند ختم القران دعوه مستجابه قران پاک چې کله ختمي او دغه وخت کې کومه دعا وشي الله پاک اغه دعا قبلای زما دعا خواسم قبلای ده الله پر رحم سره
نو خیال می داو که چه ستاسو ده طول دعا قبول شي. زکا میرا جمع کری حضرت انس سے بو فرمائی. پا دی وجہ علماء لکلی دی چه قرآن پا دی که سلور تکی دی قاف را حمزه او نون دا ارتکی پا یو مقصد باندی گویا دی. قرآن قاف تے استاسو پستلا ریدہ الف تے نن دے قاف کی اشارہ دا قربت خدا تا. دا دی کتاب پا برکت انسان اللہ پاک تنجدی کی گی. قربت کیلوں بے قاف تے قریب قرب دا کتاب انسان ته قرب خداوندی ورکي. تاسو وګورئ کنه دا څومره اهل الله صالحان بزرگان نیکان د صحابه کرامو نه والد تر نن ورځ پورې څومره نیکان چې راغلي هغه د قران په برکت دغه درجاتو ته رسیدلي. عمر ابن جموح رضی اللہ تعالی عنہ یو صحابی دی بڑا سڑے دی پا دوار استر کو معذور ہو داغی یوز بیو عیسیانو تی اتختاو دا مدینی منورین اتختاو روم تی بوت لی لری دی چکل بے اذانو که پینزه وقت اذانونو که چی کم اذان باشو دا عمر ابن جموح رضی اللہ عنہ با دا خپل کور پا کوٹا بانده و خطو او دی کم ملک تا چی دی ظالمانو دا زوی تختولی وقتی تا بی امخ که او زوی تا بی نمو شو پاسا لکا دا منز دیم دی منز نک اذانش بیا برا کشو بابا ماسپخین بازانو شو دیو بیا پا کوٹاو خطو اغا ملک تبی مخ راوارو زوی تبی نمو آغشتو یسڑیا پاس منزو که مندن کدنش. یو نیم کال بعد اللہ کولا دازوان دا غزالیمانو دا پنجی نازاد شو تاسوی الحمدللہ. دی بابا پوری خوبا دا مدینی منوری خپل ملگرو خندل وی دده یو زوی و نیاز بینو ده بودا شوی ده مزغو که فرق راغله چر تا مدینه تویی با چر تا روم دیده نو تا واس که پلاس دانی پاسا ده باباگان دی خود جوندی لدی تاسوی امین دی سر دیر برکتو نیده دی احترام کوی آغا سر که با کوتای فلانی پاسا منده نکده کی وی کنه وی ده سنیا لکانه یرا ده بس تره دیده ده بس دمه ده نو ویلا بگی نشتا خوب نو وردی مونگی دا خوبو بیست وزورا وردی طولش پدر مانی تیر شوان مونگ لدی پاسی شکر و باسا دا سید خدای پار کور کی جوندی لدی تازوی امین. نو دی ملگرو بو اصرا خانداتو که کولی چی تا مزغ خراب چر تا روم چر تا مدینه تا ایبا اتا دیزیان پا کوتاو خیجی نمالی منزو کا و منزو کا. یو نیم کال بعد چې دا لک راغی لومبه خبره پخپل کور کې د خپل کور خلکو ته کوي چې زما د پلار आवाज په هر مانځ کې ما هغه کې اوریدو او د دوی بابا په आवाज باندې به ما د مستا بیا کوله تاسو وې سبحان الله. دی ته وی قربت خدا دیتا نزدیکت وی. امام جلال الدین سیوطی رحمت اللہ علیہ لوی بزرگ دی محدث دی فسرم دی فقیم دی صوفیم دی سلسلی قادری مبارکی دیر لوی ولی اللہ دی سو کوئی چی دعاو یا زلی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پوی خلید لے دی سو کوئی چیز دا پاس شل جل. امام اللہ سر سید الحفاظ والمحدثین علامہ انور شاہ کشمیری رحمت اللہ علیہ ف
فیض الباری شرح بخاری کی لکھلی دی سد پاس شل ده. زین علماء دی قائل دی زین ان دی قائل زین علماء چی قائل دی اگر دی حدیث دا توجیه گئی مرآنی فی المنامی فسیرانی فی الیقظا فإن الشیطان لا يتمثل بی اخرجه البخاری فی صحیح. صحیح حدیث دا ایدہ مانا کئی شعب الدین قسطلانی محدث تے ارشاد الساری شرح بخاری کی دا توجیه کرد. امام ابن حجر اسقلانی لوی محدث تے حافظ الدنیا دے صرف علم حدیثی لس کالا کی کرد صرف د حدیثو دا پار لس کالا مشقت برداشت کرد نور علم غبریہ حافظ الدنیا ودوی افت الباری کی دا مانا کرد. بہرحال امام سیوطی رحمت اللہ علیہ تاریخ الخلفاء کی لکھلی چه سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ یو ذل ممبر رسول صلی اللہ علیہ وسلم ماندی ولاړ دی د جمع ورځ د خطبه وای پینځه سوه میل لری یو قافله یو لخکر لیږلی دی د مجاهدینو پینځه سوه تقریبا پینځه سوه میله د مدینې منورې نه لری یو ځای دی نهاوند ورته وایي هلته لیږلی هلته جنگ شروع دی د جمعې د مانځه وخت دی د مسلمانانو د کافرانو معرکه ده. صحیح زما به خبر پوهېږې کافرانو مشوره وکړه چې دې مسلمانانو باندې مخامخ موږ نشو راتلی شا نه پرې راځو څه کسان به ورسره جنګ کوي او څه به پرې شا نه راشو د دې مشورې نه مسلمانان خبر نه دي د مسلمانانو دغه ځای کې مشر په دغې جنگ کې ساریه رضی الله عنه دی کافران د دې مسلمانانو شاته یو غر دی هغه ذهن کې واغسته چې په دې غر به راتو شو هغه او دوی به راګیر عمر فاروق رضی الله عنه د جمعې ورځ ده او د جمعې د مانځه خطبه وایي مدینه طیبه کی مسجد نبوی شریف کې د دې زینا وت الله پاک اق میدان کارزار ښکارا کو ته سبحان الله سنن کبرا د امام ابوبکر بیهقی رحمت الله علیه نور محدثین هم زاروړې حدیث حسن دی ګنه ماما زمون بوي چې دی حدیث کی کلام حدیث باندې شراب دی زینا آواز کوي یا ساریه الجبل یا ساریه الجبل او ساریه د غر طرف ته وګوره غر طرف ته وګوره باغ طرف در باندې رالو د دې زینا د آواز الته رسېته وي سبحان الله موبایل ټلیفون بل شی نشته خرچه پې نه راځي ته وي سبحان الله داد الله رب العالمین په زور باندې رسی سبحان الله کرامتن توګه رسی ساریه نه هو ته आवाज ورسی چې شاته وکړه دشمن دی طرف نو ور پسې شو ټکو ستره ګ الحمدلله او مسلمانانو له خدای فتح ورکته وي سبحان الله عمر فاروق دلته کې لاندې ملګری عبدالرحمن ابن عوف وغیرہ صحابه ناشتي ای خدای خبرې نه خبر دي چې هلته کې لښکر تللی دی او جنګ کوي او داسې یاره امیر المؤمنین باندې بوج زیات دی د خلافت کارونه پې ډېر دي دماغو باندې بوج دی دلته خطبه وایي او هغه ځای کې کمانډنګ کوي یا ساریه الجبل یا ساریه الجبل وایي هغه یې ورسره ټوکې وکړې کله چې هغه لښکر مدینې طیبې ته راغی کارګزاري وورولا امیر المومنین تو یا امیر المومنین کتا آواز نوی را کرده او تا مو نوی خبر کرده زمون پر رست و طرف باندی کافران مو را غلی و مو بیٹول شیدن او جنگ بم بیللیو اٹول او من لجداد عمر فاروق رجنو کرامل دی تویلشی قربت خداوندی
د قران په برکت سره دغه لوی مقام ته ورسېږي. د دې ډېر مثالونه دي. دا یو خبره کوم بیا بس کوم. دغه زما تقریر خو تاسو ور وخت یې وري. الحمدلله خو یې قبول کی. تاسو یې الحمدلله. ما بس خبر کیا پی دی کیا پی دی کا شوربا سب پتی سب خوروا. یو بزرگ یو محلہ کی اسیدو نیک سڑے صاحب کشف تا مولیان دیر زور آوری ناغا صاحب دیل میں باطنو خدای پاک تقوا ورکڑے و دلسترگی بناوی او عالم خپل مقام دے اوچت مقام دا عالم دے مسئلہ دا دغه بزرگ بچی چرته ماشوم باندې دم واچو الله پاک بخښ امولي سي بدم واچو بنخه کیږي دلم پل جلال نه یو ځل دی مولي سي مخ کې چاوي دا څنګه چلې مولي سي ته دم واچي اته تاثیر نه کوي او هغه بابا جی دا بزرگ دمواشی میں زوب سڑے رہے ہو معاصری ابھی دادا اللہ کارو نے دی خبر ہے بڑا گا نا مولوی صاحب زان ذرا سوچ کئی چی مقام خزما اچھتے چی دا سا مسئلہ یہ اوزل دی مولوی صاحب زوی نا جوڑا شو سشے زوی نا جوڑا شو دو بیخ پل دمونا دیر واچو ونخ کیا دی نسی ډیر دمونه په واجو نه خګیرو اوس دا کای نه چدی صاحب لہرا ولی دی سالک لہرا ولی عارف خدای وتی یسړی دا ماشوم دی مړکو پہلاج نگی تا په دمونه واجو نگی دغه بابا له بوزو چې دی په دم واچ اغه ډیر خدا دا ماشوم یې بزرگ لرا وسو دی نیک سړی لا وای شه وزما په دې ژوند خو یو دم واچو او بالکل تاسو زمونږ د سر تاجونه یې مونږ ستاسو د مسائل او د بیانات او درسونو د وجینا دی چې ته خدای را رسول کو تاسو دین نه ویلې قران هم نه ویلې مونږ به دین څخه پیژنې خو زما یو شرط دا بزرگ دی مولی سیب تا شرطو نے لگے ویسے شرط ویزل تا زنگ پا دی ادیرے کی یو قبر دے پاگا قبر با دا پاس او دری گی پس بیا بزر دا معشوم دم کم مولی سیب خود جلالی بی ای وابی وقوفت پا ما پا قبر تو بوس ما پا قبر او دری معشومی دلا سے نیولی را روان سوی دیکھت شرعان دا خبر ٹیک نک کاری راغه کورته دو درې ورځې ماشوم نورم نه جوړو نخ کې دو زیات شو اولاد ډیر خوب نعمت دی خدای پاک دی د ارچا نیکان بچی نصیب کی تاسو یې امين د چا چې نشته الله دې ولا خواږه نیکان بچی ورکی او د چا چې شته الله دې د دنیا او د آخرت د عزت ذریعہ ورکړي دا ماشوم به کړي دو کمزورې کې دو نخ کې دو مولی سے بیا مجبور شو یہ رہا اور بس بکتا بابا پھر دم ہوا چھے بیا رہا وستو اسے اب ادا لگ میرا وستی دا دم پہ واچا ہوا مولی سے اب سے نا وارا من نور سا پس زمان اما آگا خبر دا اخل گوئی گئی نا میرے دا سر خبر دا زمان قشر دا ویڈی رکھ دا نو سوکو مجبوری رازا دا مولی سے بیرا وستو پا قبر باندی ادری دو ویدہ اللہ معشوم دم کو دا اللہ پاک قدرتونو تا گورا معشوم اللہ خکا دا سویا سبحان اللہ دیر خلق پیستوڑی شیو علاج موالا جب آنے مولی سے بھی دمونا جب اللہ پاک مخکا ہو سی خکا دا پاک خوصمت بادشاہ دا دا مولی سے خوص متاثرم شو دا دیں بزرگ نا او دا خبر خود غلط کړی دا په ذهن وي ير زه تاسو کوم
مولوی سی وته ویو کا دا شرط په ما ولې لګاو بلې قبر درې دا خبره خو ټیک نه ده چې ته ما په قبر درې سړی خو خسړی خلاف شرع می در کې سو نه کته خدا تا ما ته ولې چې په دې قبر باندې درې نن بزرگ صاحب کشف هغه ته کشف القبور حاصل کشف القبور دې دوی چې په دې مړی باندې پیږي چې په دسه تیری نن پاکا بیرو کې مولانا الشیخ امام الاولیاء مولانا احمد علی لاہوری رحمت اللہ علیہ ته خدای دا صفات ورکړه اته کشف القبور حاصل نو ایتا پوست یو گو نو زبادا تو ویم اصل کی پا دی مقبره کی پا دی مڑی باندی دیر سختی وا او دتا پا دی قبر کی عذاب رسیدو او عالم د دین چی کم زی که ادری گی یاکین نو علت عذاب نرازی نو ما تا لدا تکلیف درگو پا دی قبر مدرو لیجی دی مڑی باندی خودی رحم بود نور می سخرا مولی سیب اومن الاجیرہ یقیناً صاحب کشف دا علماء دا برکات چنن سٹاپ کلی کی مناری دی بانگو نوے لگی جماعتو ندی نیکان دی تبلیغ دی عالم با اسملے کی وی داد عالم مقام دی آل تب ام دین خبر کئی عالم با تبلیغ کی وی او د تبلیغیانو اصلاح بم کئی عالم با خانقا کیوی پیری موریدی بم کئی عالم با مدرسام چلائی عالم با جماعتم آباد سا دی او انشاءاللہ دا سے بدا دنیا نظام روانی او د دین نظام روانی نن بازی خلق منگتا چل خی مولی سے او دا سے او دا سے کی نا اقل مندہ دا ارچا نزیات امینہ او زیاد خدمت د قوم عالم کړي دی عالمي کوي او لله فی الله کوي تاسو یو جمعه تلان شي 15 پیته ماشومان یو عالم ته ناشتي دا ټول خود د وړو نوکرې نه نه کوي د کلی وړي دا چې کسانم پکې دي مولوی صاحب سره خبرې نه کوي او چې څنګه خپل بچی ته سبق خي نه زموږ ته بچی ته او د قران غونې عظیم نعمت زموستا غیق ترا ده گئی یقینا چې د نلوی محسن بندش ده دیو جنا خدای پاک جل جلاله دې موږ تاسو د عالمانو مینوال جوړ کړي د علماء او مینا او محبت دا د انسان د اصلاح او د تقوا او د کامیابی یو اسان عمل دی برامو ذکر یا صاحب نکلی دي چې د دین ټول شابه سره به یو وخت نشي کولای یو شابه کوا او نور سره مینا ساته نو المرء مع من احب الله پاک به تعالی دې ټول ثواب درکې سبحان الله نو ان شاء الله موږ د علماء او مدرسو دیندار او خلکو د خپل وس مطابق مرسته کوو ان شاء الله په بچو کې به یو بچي د دین مدرسې لور کوو ان شاء الله په لوريانو بم قران وایو په لکانو بم قران وایو دنیوي تعلیم بم پکو زمیداری بم تیالو خدمت بم پکو غیا بم روړی خشاک بم روړی پوله بم را سره اچي دا نشي ما تکړی بخوري او بابا بلا به کار کوي مولا چا ته دا نه کوي چې دې سړی سپینګیر پلار دی بلچا په وګروانی او دې دې روړ په څنګه باندې ځان پاکي دا دین نه دی دا یو کیسه تا کوم بیا بس کوم ما ته بل خبره یاست اب استا سو خوخه شي کله چې یو سړی په اخلاص سره دین لدان ورکی دا ټول کارونه الله حقای امام اعظم ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ فرمایي د شپاره سو کالو ما پلار سره حج دلارم ته سبحان الله زه د شپاره سو کالو ما پلار سره لاړم حج لا دړم به حج التمی یو سړی شي کو چې ډیر انویا ډاله تینا راته ودا ما ته بوزو کې دا صاحب څوک دی خلق را دوی دا پیغمبر علی السلام صحابی مبارک دی و یز پلار ور نږدې کړم ته صحابی دی دا رقم ته سبحان الله مونږه چا په مذهب یو هغه طرف نه وای د
دی ته چرته دال مال ملو دی یا کمبلی ورکړی دی وه مونږ د چا په مذهب یو ای دلته خټر یریږي جو پوښتنه आवाज وای د چا په مذهب یو امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله علیه د چا په مذهب یو د عمر مسجد ته تلم تقریر میکو ما مونږ د چا په مذهب یو یو خو چې کدار سره وای مونږ د قاضی اعظم په مذهب یو ما تم خو پلار نه منی لوټ منی مولا نه منی لوټو نه منی قاضی اعظم دې خو یو بخ تاسو یې امين مونږ د چا په مذهب یو امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله عرض دا کوم یو زمیدار کاکاو د جمعې ورځ وا امام صاحب رحمت الله علیه فرمای د صحابي ته مغوا کې هو بیا صحابي وی چې ما د رسول کریم صلی الله علیه وسلم نورې دي من تفقه فی دین الله کف الله همو ورزقه من حیث لا يحتسب چا چې ځان په دین باندې پویا کو او د دین علم حاصل کو الله به ټول غمونه ختم کړي او د داسې ځین مریض خپل کې د ګمان کېم نه او یقینا د علماء الله پاک اثر کړی وي او د الله په ذات اعتماد وي زمو استاد نخو ګرځي خو خوري اور دا ډېری بیماری دي ته خبر مې جوړ دیږي چې ته یو کرونا څه ته وي دا خدا مستر طبقه ډېر یری یو زمیدارو نو هغه تخزه وی چې دا غنم دی کور کې وړ نشته دا د اجرم دی ته یو څه ډېر خر دا غاړه په خر را واچول جنن دا شکري نه بار و چې غاړه راولله اجرم دګړي ته وایي چې سبا دا وړوکا مان د یومي مون خرابې وای ما چرته یومي مون نه کدا کړې نو ځکه دی غنم ته پاتې کیږي مانو مون نه کډوړي او ته سه به مزدور کار سره مدل تکینا دا لین لګی دې غنم ستا نمبر چی شي ستا بس چکل ستا وار راغې وړ بچ نا سړی سوچو کو کای سارې غم د جمی مون را نه کذا کی وی غنم دې سره خوري زره جمی مون پرې نه دي اغه غاړه غنمې پرې جرند کې پرې خور بار وروته چې دا خرونی شي چې کینی به چې کلی ته لاړ شي جمعات ته ځان راسي خر ته چې ور نږدې شو ورور هغه له تور کمنډه کته خر مخ کې دی ور پسې دی راسي خر ته وتختې دو دی وجه دا بل را می توب را سره دی شیطان جوړ کو اوس دې خر د لازم نه مونږ پاتې کی خر هم پځه پرې خو خر هو تختې غنم هم پځه پاتې جو ډیر روان دی کلی ته جامع مسجد ته ځان را رسې لار کې وتا دغه پټیو گاونډي ملو شو یا لګ چرته روانه وي جمعه مونږ دی جمعه ورځ ځان جمعه ته رسوم وي مونږ نه خو کې خو بر غلی او رومبه نمبر زما دی او را پسې ستاره او تا پسې بیا د فلانی دی او ست ټول باغ اوچ دی ال لختي د ونه چې دی اوچ دی کدی زل دی وبنه کو دا ټول باغ دی سوځي او وبلګی نو زماره را ستانه مخکې نمبر او ما پسې بیا ستاله ستانه رسته بیا بل چړي ارسه تیار کړی پاګه به زور خوشي کو ا سوچ کای چې یار غلم می پرې خو د خر می پرې خو اوس کدی یو بخور لازم دا جمی مونږ پاتې کی او که جمعی مون لازم دا باغ ټول سوځي ځان سره دا وایي چې یاره باغ دیم په بلاو لګي مونږ پرې نه دی مړه ځا سیده جمعه ته نیغ لاړو جمعه ته ځان برابر کو مولانا صاحب را وسه مسالې وګي مونږ یو کو چې مونږ یو کو جمعی مونږ خپه کالار چې بهر راو ته دی وګیو یاره روټه نه خورم زما چې دا غنه مو تاسو کو پلار روان دی سیدا جرندې تورسې جرندې تورسې
الګه زما غاړه ویا ستاسو گاونډی راغلی وغه د لوړی غنم وړ شویم دی او هغه وړی ویدا سنگا و یا هغه په شاکړه ماته چې پردې بوجه وړی راته چې زما دا ماته چې نوم ته پیو ګوره ستا نوم پیو دی واپس کې خو خپل او چته کړه ماته وی چې دا زما دا دا زما دی گاونډی دا به میو سما اغه نشته ده ثواب به موش ایماتی ډیره خره بار دلته دا خر ولاړ دی بوجه دو دی او سبه په تکلیف باندې وړي دا خر را دی خواکا نو ده په پس ولادت به یوس نه خر تختیدو را تختیدو غد لرونی بول ودا دا بوجه په واچو نو تاسو کوړته یو تاسو سبحان الله دد چې کوړته لاړو چې ګوري ا کور والے لګي روټه په خي ولی یا فلانی کاکا خرم را وستو غاڑه امرا وڑلا سیدال تجرن دی سرم نو دن اخو خرم تختی دلیو کن آغا مسلا موارج با اوڑو موشو بیا بیلچر اوچا تکنه لگه اوز پر باغ غم دی توشه باغ غم دی چه باغ ترو رسیدو نو دو باغ لبالب داسی اوبده سبحان اللہ مکمل اوبده اداده دو چکم گاونڈی دی نو اگر لگیا دی پڑی ونی دیو لکه وای دی پټی کی داس اواز به کو دادی سکړی وی یار نو میو چا دی زما دی پټی کی ګوډو نه دی زما په پټی ما اوپر خوشی کړی اټول استا پټی ته دارل نو زبدی سړو بندولو باندې په لته ستړې شو ما اوپ ما په خپل پټی سازی کړی دی او زما پټیلا نیمم نه دی او استا باغ ټولو بشو د خدای په حکم غیرت کړي په مونځو نو انسان بسی او غیرت بیسی اللہ غیرتی بادشاہ دا اللہ پا ذات اعتمادو کا دا اللہ پا ذات یقینو کا اللہ سرس کا میں نشتا خدای پاک دی زمگو استاسو پا ذات دا اللہ یقین جوڑ کی او دا بی یقینی نمو دی خدای و ساتی استاسو دا ناس تا وینا دی اللہ قبول منظور کی